د پیخي یو عيني شاهد او په دې پیخي کې جوبل شوی یو تن محمد شاه مشال ریډیو ته وویل نو سر مو سره بچا او د خپل تر سره پرو دی په مترز بیا او یو بنچ باندې نو سټی کاله مخوړه لا بس څنګه مې روټه خوړه په دمه کا مشواله او مو سره سان ته کوم کسون و غا مړ شو له مې مترز بیا و غا مړ شو تیر مسخوتن د پیخي په ځای کې د عوامي نېشنل ګون یو مشر او د پښتونخوا د اطلاعاتو پخوانی صوبایي وزیر میا ابتخار حسین له مشال ریډیو سره په خبرو اترو کې وویل چې د هر څوک چې ترهګری کوي حکومت دې د هغوی مخه ونیسي زمون خو د تنظیم سره کار نشته چې څوک د شتګردي کوي اجر وکړو شي هغه چې هر څوک دي مونږ ز زید او بکر سره کار نشته او چې په داسې حالاتو کې مطلب دا د شتګردي کیږي نو د خلکو به د مذاکراتو نه اعتماد ختم شي د کاروان به ختم شي په حکومت به اعتماد ختم شي خیبر پښتونخوا نه خلک روان دي خلک سمکه خرسي کاروبارونه ختميږي دا د حکومت ناکامه پالیسی ده خصوصي د خیبر پښتونخوا حکومت چې هغه نه د مذاکراتو په موډ کې دي نه د کاروې په موډ کې دي نه د شتګردو رکاول غواړي او د دوی سره همدردي لري په دې پیخه کې په نخه کړې شوي ټول مړي او جوبل کسان زیاتره د شیعه مسلک سره تعلق لري او شاوخوا ټول په نخه کړې شوي خلک د پاړه چینار د سیمې سره تعلق لري.